د یوټیوب چینل دپاره بینر ډیر په اسانۍ سره جوړ او ډیزاین کوي. دوستانو د موبایل په سکرین باندې چې تاسو ته کوم د یوټیوب دپاره بینر ښکاري دا تاسو کولی شئ چې ډیر په اسانۍ سره جوړ او ډیزاین کوي. د دغه ډول ډیزاینینګ دپاره موږ له یو اپلیکیشن څخه استفاده کوو د کوم نوم چې دا فکسلاب. تاسو کولی شئ چې له پلی سټور څخه ډیر په اسانۍ سره ډاونلوډ او انسټال کړئ. نور طریقه درته پر همدې ویډیو کې درښیم چې څرنګه کولی شو دا ډول پروفیشنل بینر د خپل یوټیوب چینل لپاره جوړ او ډیزاین کړو. ویډیو تر پایه راسره وګورئ، تاسو به وکولی شئ همدې ته ورته بینر خپل ځان لپاره جوړ او ډیزاین کړئ. ګرانو دوستانو، تر ټولو د مخه د خپل ځان لپاره د فکسلاب په نوم اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ له پلی سټور څخه. کله چې تاسو د فکسلاب اپلیکیشن اوپن کړئ دغه ډول یو صفحه تاسو سره راخلاصیږي. په دې ځای کې لیکل سوي دي نیو ټیکسټ. موږ راځو همدا ډیلیټ کوو. کله چې تاسو دا ټیکس انتخاب کړئ بره ځای کې یو آپشن دا ډیلیټ، تاسو راسئ همدا انتخاب کړئ او بیا پر اوکې باندې کلیک واخلئ. تاسو سره به دغه د ټیکس آپشن ډیلیټ شي او ځل بیا په 3 ډاټ باندې کلیک اخلو، ایمیج سیو انتخابو. په دې ځای کې دوستانو تاسو راسئ د یوټیوب چینل بینر انتخاب کړئ. ځکه دوستانو موږ تاسو غواړو خپل ځان لپاره یو بینر جوړ کړو د یوټیوب چینل. تاسو بیا سایز د یوټیوب چینل بینر انتخاب کړئ او ځل بیا پلس آپشن باندې کلیک واخلئ، فرام ګالري انتخاب کړئ. کله چې دوستانو تاسو ګالري ته راغلی په دې ځای کې تاسو دغه یو تصویر انتخاب کړئ. د دې تصویر د ډاونلوډ لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود ده. کله چې تاسو په یاد لینک باندې کلیک واخلئ تاسو کولی شئ چې همدا تصویر زموږ د ټلیګرام چینل څخه ترلاسه کړئ. په دې تصویر کې نور هیڅ هم نشته، موږ یوازې خپل لوګو راخلو او په دې سپین کلر کې لګو، ترڅنګ د خپل یوټیوب چینل نوم لیکو. دا تصویر نور جوړ شوی ده، په دې کې نور هیڅ کار نه ده پاتې. دا ما تاسو دپاره یو ترتیب کړی ډیزاین ده، کولی شئ چې استفاده ورڅخه وکړئ او خپل ځان دپاره بهترین ډیزاینینګ یا بهترین بینر جوړ کړئ. اوس دوستانو موږ او تاسو راځو د خپل یوټیوب چینل لوګو راخلو. کله چې موږ تاسو د یوټیوب چینل لوګو ترلاسه کړئ بیا راځو په دې سپین کلر باندې لګو، دا آپشن کلیک کړئ او دا لوګو درسره لاک کړئ یا دا بینر درسره لاک کړئ تر څو دا بې ځایه نه شي. راځو دوستانو په دې پلس آپشن باندې کلیک اخلو، فرام ګالري انتخابو. د انتخابولو وروسته تاسو د خپل یوټیوب چینل بیا هغه لوګو راواخلئ او یا هم د خپل یو تصویر راواخلئ. زه دوستانو خپل تصویر سرچ کوم او دغه تصویر ما راواخیسته. په دې ځای کې دا سرکل په نوم کوم آپشن چې دا همدا انتخابو. دوستانو تاسو به هم پر همدې ترتیب سره مخ ته لاړ شئ. دا ویډیو وګورئ، تاسو کولی شئ خپل ځان لپاره بهترین بینر جوړ کړئ. طریقه یې درته دوستانو د موبایل په سکرین باندې ښکاري. شاید زه ځینې خبرې غلطې ما څخه وسي یا هم ځینې آپشن یې تاسو ته غلط معرفي کوم، خو مګر طریقه یې تاسو د موبایل په سکرین باندې هم ښکاري. د دغه آپشن د لارې تاسو کولی شئ د ایمیج سایز غټ یا کوچنی کړئ. پر همدې ترتیب سره تاسو د خپل یوټیوب چینل لوګو برابره کړئ په دې سپین کلر کې. په کلر سره دوستانو تاسو دا ډیزاینینګ وکړئ او دوستانو که چیرې تاسو څخه دا لوګو زیاته یا کمه سي نو کولی شئ د دغه 2 خطونو د لارې برابرولی شئ، دا ترتیب یې جوړ کړئ او بیا یې د دې سپین کلر په منځ کې ښایسته په ترتیب سره برابره جوړه کړئ. دلته دوستانو 4 آپشنې نورې دي پوزیشن په نوم باندې. تاسو کولی شئ دا لوګو په کلر سره په ګوتو باندې دا نه جوړېږي، کولی شئ د دغه 2 لینونو څخه استفاده وکړئ او دا په ترتیب سره برابره کړئ. په ټیک آپشن باندې کلیک اخلو دوستانو. زموږ لوګو یا زموږ لوګو په ښه شکل سره برابر اوسه، په دې ټیک آپشن باندې کلیک اخلو او دې ته لږ ذره سپروک ورکړو تر څو لا ښه ښکاره شي. راسئ دوستانو همداسې ښکته په دې ځای کې آپشن د سپروک په نوم همدا ورته آن کړئ او کلر ورته سپین انتخاب کړئ. تاسو لیدلی شئ زموږ لوګو یا زموږ تصویر په ښه شکل سره ولګېد یا په ښه شکل سره ترتیب سو. اوس دوستانو راځو د خپل یوټیوب چینل نوم لیکو. یو ځل بیا دوستانو تاسو پر پلس آپشن باندې کلیک واخلئ، ټیکس انتخاب کړئ. په دې ځای کې دوستانو د ای آپشن انتخاب کړئ، دلته لیکل شوی ده ای، همدا انتخاب کړئ، ایډیټ ټیکس یې واخلئ، دغه نیو ټیکس ډیلیټ کړئ او پر ځای د خپل یوټیوب چینل نوم ولیکئ. په همدې ترتیب سره دوستانو تاسو مخ ته لاړ شئ، کولی شئ د خپل یوټیوب چینل لپاره په زړه پورې ډیزاینینګ زده کړئ او د خپل یوټیوب چینل لپاره بینر جوړ کړئ. تاسو لیدلی شئ ما د خپل یوټیوب چینل نوم ولیکه، بابر لټون پر اوکې آپشن باندې کلیک اخلو. دا پر همدې ترتیب سره ځای پر ځای ښیي او دې فونټ ته موږ دوستانو تغییر ورکوو او همدارنګه سایز یې هم زیاتو یا کمو. هغه دوستانو فونټ پورې اړه لري. لومړی موږ تاسو راځو دلته دوستانو مای فونټ برخې ته فونټ انتخاب کړئ او بیا یې مای فونټ برخې ته راسئ.
دوستانو تاسو په فکسلاب ته دغه یو اکاونټ ور اډ کړئ. د دې د ډاونلوډ لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود او همدارنګه که چیرې طریقه درته نه وي زده چې څرنګه کولی شو فکسلاب اپلیکیشن ته پاونډ سټ کړو، نو ما ورباندې الریډي یوه ویډیو جوړه کړې چې لینک یې د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود ده. کولی شئ چې هغه وګورئ تر څو فکسلاب کې ښایسته او په زړه پورې ډیزاین وکړئ. فکسلاب کې تاسو هغه وخت کولی شئ ښه ډیزاین وکړئ کله چې تاسو فکسلاب ته د خپلې خوښې پاونډ یا د خپلې خوښې کلمات ور اضافه کړل. په دې ترتیب سره تاسو کولی شئ د دې باور لټون سایز غټ یا کوچنی کړئ. د خپل یوټیوب چینل سایز د کوم نوم چې ده کولی شئ زیات یا کم کړئ. راځو دوستانو د دې پوزیشن پر همدې ترتیب سره جوړو تر څو زموږ دغه نوم په ښه شکل سره پیټ راسي او په زبردست ښکاره سي. هر ځای کې چې دا نوم ښه راغی پر همغې ځای باندې موږ ټیک کوو. دا دوستانو ښه نه ښکاري. موږ تاسو یو ځل بیا دا ټیکس انتخابو د سایز ته راځو. سایز به دوستانو زه لږ ذره کم کړم تر څو دا ښه ښکاره سي او لږ بیا راښکته هم کوم دوستانو. اوس ډېر بې ډوله ښکاري. زه دوستانو د دې سایز 40 انتخابوم. کولی شئ دوستانو په ډیر قرار او په ترتیب سره دغه سایز زیات او کم کړئ. دا د دوستانو ما 40 سایز انتخاب کړ. په اوکې اپشن باندې کلیک اخلم، لږ در لاندې راځم، دا پوزیشن برخې ته او دا ټیکس لاندې ښکته راولم تر څو دوستانو د سبسکرایب د پاسه ښه ښکاره سي. اوس دوستانو تاسو لیدلی شئ زموږ او ستاسو دا ټیکس یا باور لټون په نوم لیکل شوې کلمه څومره ښه ښکاري. پر همدې ترتیب سره تاسو هم کولی شئ خپل ځان دپاره بینر جوړ کړئ. د خپل یوټیوب چینل لپاره بهترین بینر پر همدې طریقې سره کولی شئ پر اسانۍ جوړ کړئ. د دې څخه نور هېڅ داسې اسانه طریقه نشته. راځو دوستانو په دې بر اپشن باندې کلیک اخلو، څپه د ایمیج باندې کلیک اخلو. په دې ځای کې دوستانو تاسو په دې اپشن باندې کلیک واخلئ، بیا دوستانو PNG انتخاب کړئ. دوستانو په دې لاندې دوهم اپشن باندې کلیک واخلئ، الټرا انتخاب کړئ تر څو په پوره HD ډول باندې دا تصویر زموږ ګالرۍ ته ثبت سي. سیو ټو ګالري انتخاب کړئ. یو ځل بیا دوستانو بیا درته وایم PNG انتخاب کړئ. د PNG انتخاب وروسته الټرا انتخاب کړئ. دغه دوه اپشن در سره کړئ، بیا سیو ټو ګالري انتخاب کړئ. تاسو سره به دا تصویر د خپل موبایل ګالرۍ ته سیو شي. ګرانو دوستانو پر همدې طریقې سره تاسو کولی شئ چې خپل یوټیوب چینل لپاره بینر ډېر په اسانۍ سره جوړ او ډیزاین کړئ. له دې څخه بل هېڅ داسې اسانه طریقه نشته چې تاسو وکولی شئ بینر په خپله خوښه جوړ او ډیزاین کړئ. دغه کوم تصویر چې تاسو ته ما یادونه وکړه او کوم مواد چې په دې ویډیو کې ترې استفاده وسوه نو د ټولو د ډاونلوډ لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود ده. کولی شئ چې دغه ټول مواد ډېر په اسانۍ سره ترلاسه کړئ. که دا ویډیو معلوماتي و حتمي لایک ورکړئ، شیر یې کړئ او که په چینل کې راسره نوي یاستئ چینل درسره سبسکرایب کړئ. میلاویږو به پر بل راتلونکي ویډیو کې. تر بیا ښه وخت ښې چارې الله مو مل شه.